د پښتونخوا ملي او عوامي ګوند مشر محمود خان اڅکزی وایي چې طالبان نور باید د زورواکۍ عمل ته د پای ټکی کېږدي او د افغان ولس سره ځان په خبره پوه کړي. اڅکزی د تېرو جمعې په ورځ د خپل ګوند د وژل شویو غړو په یاد جوړه شوې غونډې ته ویلي چې طالبان د نور زورواکۍ پای ته ورسوي او د افغان ولس سره د جرګې او یا هم نورو لارو چارو په واسطه ځان په خبره پوه کړي. طالب ته موږ دا وایو چې طالبه هر څه چې کوې و دې خبره ته به اخري چکه یږدو. په افغانستان کې به بچۍ په زور نه اروږدبل. دا افغانستان ډوبه یي. دا موږ پخوا غلطۍ وکړې. پلان یې وکړه، پلان یې وکړه، پلان یې وکړه، دا اوس وکړه، طریقه سه وکړه، نتیجه یې دا. طالب به مهرباني کوي، د افغانستان د ولسونو سره به ځان پوه کوي، د یو جرګې په شکل، د پلانې په شکل، د پلانې په شکل، او پاکستان او ایران به مهرباني کوي. هغه ویلي چې پر کابل واکمن طالبان دې له ګاونډیو هیوادونو د نه لاسوهنې ضمانت واخلي او هم دې د هغوی په هیوادونو کې د نه لاسوهنې ضمانت ورکړي. د محمود خان اڅکزي په خبره په سیمه کې روان حالت د بدو ورځو څرک ورکوي او په وینا یې که پاکستان، ایران او د سیمې نور هیوادونه د خپل پرمختګ په لټه کې وي، باید د افغانستان استقلال ته درناوی وکړي. چې پاکستان مهرباني وکړه، ته وازه مسلمان موږ یې منو. که ته غواړې چې ترقي وکړې، که ته غواړې چې آزاد پاتې شې، د هغې دپاره ضروري ده ته به د افغانستان آزادي منې، د افغانستان استقلال به منې، د افغانستان جنده به منې، د افغانستان دغه به منې، ته به آزاد پاتېږې. ایران هم مهرباني کوي. افغانستان داسې پروت دی چې د دنیا جهان ډېر نعمتونه چې زموږ په کار. طالب چارواکو تر اوسه د محمود خان اڅکزي دغو څرګندونو ته غبرګون نه دی ښودلی.